کرونا تھرڈ لیئر ډېر په تیزی سره دی. کرونا مریضان ورځ تر ورځه زیاتیږي. شانګله کې 37 کیسز پازیټیو دي. 27-28-29 کیسونه موږ سره د کرونا پورې یو ورځ یا یو نیمه ورځ موږ سره ایډمټ وي، هغې نه وروسته ایکسپایر شي. کرونا د دې متعدی بیماری سره کپ ملګوه، ډېره زیاته سیریس بیماری ده. پولیو کمپین روان دی زموږ شانګله کې، نن اوله ورځ ده او د ماشومانو قطرې پلاویږي د 15 کانو کم ماشومانو ته. زه تاسو ټولو ته درخواست کوم چې تاسو په دې اکټیویټي کې ایسا واخلئ او هر فرد خپل کور کې خپل هر ماشوم ویکسینیټ کولو او هغه ته هغه پولیو قطرې ورکولو دپاره په خپله کوشش وکړئ زموږ د هیلتھ ټیمانو سره. او کم دین علاوه د روټین ایمیونایزیشن دی زمونږه ای پی آی پروګرام چې کم په هاسپټل بیسډ ایمیونایزیشن اکټیویټیز کوي، هغې کې تاسو بڑھ چڑھ کر ایسا واخلئ. خپل ماشومان باقاعدہ پر ٹائم باندې هغه فیسیلیٹیز ته بوځئ چې هغوی باقاعدہ ټایملی ویکسینیشن کیږي، ځکه چې دا داسې مرضونه دي چې دا زمونږ د ملک غریب ملک دی او په دې کې د دې حل دا دی چې مونږه په ایمانداری باندې د دې مختلف بیماریانو نه د روکتام چې کوم ویکسینیشن دي، حفاظتي ټکی دي، د هغې دپاره بر وخت خپل ماشومان مختلف فیسیلیٹیز دا او زمنګا ای پی آی ٹائیگرز چې کوم فیلډ ایکټیویټیز دا زی او وی سره سپورټ کو او هغه فیسیلیټیټ. بل هم خبره نن په دې فورم تاسو ته واضح کول غواړم چې د کرونا تھرډ لیئر یعنی دریم وار چې کوم دی هغه روان دی او ډیر په تیزی سره دی او د کرونا مریضان ورځ تر ورځه زیاتیږي. شانګله کې نن تر اپڈیٹ چې کوم دی هغه 37 کیسز پازیټیو دي. موږ ته نن پازیټیو 8 کیسز راغلل. سیمیلرلی 27-28-29 کیسونه موږ سره د پرونه پورې وو، نو دغه د روزانه په حساب سره شپږ 8 کیسز را روان دي او د کرونا دریم لیر ډیر په تیزی سره دی. خلکو ته دا وضاحت دا درخواست کول غواړم چې خپل ماشومان خپل کور کې بیماران لوی ټول د دوی د صحت خیال وساتئ، فاصله وساتئ، ماسک استعمال وکئ، بار بار لاسونه وینځئ او د کرونا د دې متعدی بیماری سره ګپ مه لګوئ. او دا ډیره زیاته سیریس بیماری ده، ډیره په تیزی سره، او دا کوم چې تھرډ لیئر کې وایرس دی د دې دا ډیر خطرناک دی. او ټیپیکل کیسز موږ ته په هاسپټلز کې را روان دي او په نو ټایم وین نو ټایم لکه چې هغه یو ورځ یا یو نیمه ورځ موږ سره ایډمټ وي، هغې نه وروسته ایکسپایر شي. نو تاسو ټولو ته دا درخواست کوم چې د کرونا د بیماری په حواله سره چې څومره ستاسو نه کیږي د زمونږ هیلتھ ټیمانو سره زمونږ د فرنٹ لائن ورکر سره تاسو کوآپریشن وکئ. ویکسینیشن فیز هم سٹارټ دی د 60 سال نه پورته او د فرنٹ لائن ورکرز، هغې کې تاسو ټول خپل مشران چې کوم د 60 سال نه پورته دي د هغو ټولو دپاره دا مهرباني وکئ دا نیئر بائی فیسیلیٹی تا ویکسینیشن سینٹر تا وہ تا سورا سوئے او دا وہ ویکسینیشن اوکے.